د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام ستړي مشي په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته امریکایي او برټانیایي وګړو ته خبرداري کابل کې له هوټلونو ځان لري وساتئ. د امریکا متحده ایالاتونو او برټانیا په افغانستان کې خپل وګړو ته خبرداري ورکړې چې په کابل کې له هوټلونو ځانونه لري وساتي. دوی په ځانګړي ډول د سرینا هوټل یادونه کړې چې تر ډیره میلمانه بهرانیان وي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت نن سهار په اعلامیه کې ویلي هغه امریکایي وګړي چې په سرینا هوټل کې دننه یا ورته نږدې اوسي باید د امنیتي ګواښونو له کبله ژر تر ژره له هغه ځایه ووځي. بلخوا د برټانیا د بهرنیو چارو وزارت هم نن خپل وګړو ته سپارښتنه کړې چې د امنیتي خطرونو د زیاتېدو له کبله په ځانګړي ډول د کابل په هوټلونو کې لاستوګنې ډډه وکړي. دا خبرداری داسې وخت ورکول کېږي چې د اسلامي دولت ډلې یادایش پر افغانستان د طالبانو تر واکمنېدو وروسته د ځینو خونړیو حملو مسؤلیت منلی دی. او کامیر وایي د افغانستان او پاکستان ترمنځ الوتنې وځنډول شوې. کامیر هوایي شرکت وایي د پاکستان د پریکړې په اساس اوس وخت د افغانستان او پاکستان ترمنځ الوتنې ځنډول شوې دي. د کامیر هوایي شرکت د سوداګرۍ مسؤل سلیمان عمر تیر مخه ازادي راډیو ته ویل 2 ورځو راهیسې د پاکستان دولت اطلاع ورکړې چې الوتنې دې تر بل امره باندې وي او هوایي شرکتونه نشي کولای د افغانستان او پاکستان ترمنځ الوتنې ولري. په تمایو چې دا محدودیت لري شي. پاکستان تر اوسه رسما له افغانستان سره د الوتنو د ځنډولو په تړاو څه نه دی ویلي. د دغو محدودیت تر لګېدو وړاندې کامیر شرکت د اونۍ 3 پروازونه پاکستان ته کول او هم د پاکستان هوایي شرکت PIA خپل تجارتي پروازونه افغانستان ته پیل کړي وو. لیدونکو له غوږ نیونه مننه ښې چاره.